منافقینو او قران کریم په نسبت د خالص کافر د دې هغه قبیح صفات ډیر بیان کړی دي ځکه په مسلمانانو کې پټي اول بس صفات دا بیان کړو چې دا په خلی مسلمانان دي حقیقت کې ایمان نه لري دوی منافق سره چې هغه فریبکاری ټول معاملاتو کې فریبکاری کوي دریم بس قبیح صفت د دې دارې چې دوی په زړونو کې د نفاق مرض دي او څلورم دی چې څومره وس رسیږي په هیڅ قسمه فساد خورول باندې دوی صرف نه کوي که هغه عقیدوي وي او که دنیاوي وي هر رقم او بل صفت د دې دارې چې دوی مسلمانانو ته نبی صلی الله علیه وسلم و صحابه و تو تر قیامت پوری چې څومره ایمان والا دی راضی اغوی ته نسبت د بی عقلانو کې چې دوی ټول افکار دا په بی عقلی بنا دی دا عصر سره تطابق نه خوري نن دوی نور صفت بیانې بعد و اذا لقوا الذين و اذا کلچی لقوا الذين مخامخ شی دوی داغه کسانو سره امنو چې غوی ایمان نه وړې دي قالو دوی وای امننا منګم ایمان نه وړې دي و اذا خلو کله چې جدا شي د مؤمنانو نه او ورشي خپلو نورو هم فکرو ته اله شیاطینهم خپلو هم فکرو ته داغوی د اعتراضاتو په وجه باندې دوی وای انا معکم بشکم چیو معكم تاسو سرای فکرا عقیده انما بشک نحن مستهزئون دا غوی پوری ټوکی مسخری کوم مسخره کوون کیو الله الله چې دی یستهزئو بدلا یا جزا د دوی د مسخرو باور کی دوی ته یا دوی پوری ټوکی کی د مؤمنانو په لاس باندې یا په قیامت کې خپله ويمدهم او زیتوی الله دوی لرا فی طغیانهم پا سرکشی کی یعمهون سرگردانا اولائکا الذین داغا کسان دی چه مومنانو پر سوک ٹوکی کئی مسخری کئی او پا ظاہری باندی دا مسلمانانو سر ازان شمیری چه زمان تاسو سرائی داغا کسان دی اشترو چه اغسی دا الضلالت گمراهی لرا بالهدى په هدایت باندې یعنی هدایت باندې گمراهی غوره کړی ده اغستې ده فما ربحت پس ګټه ونه کړه تجارتهم تجارت دوی دا کوم تجارت چې دی شروع کړی دی دا ګټه نه لري وما كانوا او ندو دوی مهتدین هدایت موندونکي دا د دې آیتونو تحدي لفظي ترجمه وه زمونږ په نننی درس کې د دې درس مهم جزئیات چې دی په دې اولنی آیات کې و اذا لقوا الذين امنوا په دې کې الله رب العزت دوا بد قبیح صفاتونه د منافقینو ذکر کوي چې هغه نرمي خودل خپل هم فکر وته چې دوی سره څوک هم فکرې هغه دا نرمي خودل او استهزاء او ټوکی د مسلمانانو پوری دا غوی د افکار پوری دا غوی د عادتونو پوری دا ذکر کوي په دې آیات کې یو لفظ د شیاطین ناغلی دی دا جمع د شیطان د شیطان سرکش ته ویل کیږي چې څوک گمراه کوونکی او دا قران کریم او زمونږ دین په مجموع کې دوه قسمه خودلی دي چې گمراه کوونکی د مسلمانانو د پاره د انسانانو د پاره دا دوه قسمه دي دا هم په انسانانو کې شته دی او هم په جنیاتو کې شته دی شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا دي لپاره چې مزخرف شینا په انسانانو کې خواري کې چې هغه اس اساس نه لري نو دا دوه قسمه دي ام گمراه کون کې انسانان شته ام شیطانان جنیت دویم آیات کې الله رب العزت او په دې دریم په دویم نمبر آیات کې الله د استهزاء اغه نتیجه بیانې چې د استهزاء نتیجه چې دا اغه دار چې د انسان سرکشي زیاتې
طغیان په دنیا کې نورم گمراه کیږي دا. او دریم نمبر آیات کې الله رب العزت د دوی تل د پاره په ظلماتو کې د پریښودلو بیان کوي دا. زموږ استاذ په دین کې د استهزاء یا د ټوقو بیزیب یو چا پورې د ده حکم څه دی دا؟ هر هغه څوک چې د مسلمانانو پورې ټوقی کوي د ده جزا دا ده چې دا خو حرام دی، حکم د دې چیرې حرام دی. او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راځي، لا تظهر الشماته، ته خوشحالي مخ کاره کوه لاخیک په خپل مسلمان ورور باندې، فیرحمه الله، الله به په هغه باندې رحم وکړي، ویبتلیک، او تا به په امتحان کې واچي. د دې حدیث بل جز کې راځي، ترمذی کې حدیث دی چې ډیر ځلې الله د سم کوي چې تر څو پورې دغه فیل چې تا نه واقع کړی تا ته مرګ هم نه راولي، کله کله د سم کوي چې الله ډیر په غوسه شي. لکه زموږ استاذو په جامعه کې یو چا نه غلط کار وسي، سهوان، یو تکراری مسایل دي، اذعان سره، فکر سره غلطي ترې وشي، نو په هغه باندې پرده اچول پکار دي. او که چېرته ته په هغه باندې خوشحالي ښکاره کړې، همداسې ورپسې شي ورپسې شي، حدیث کې راځي تر هغې پورې تا ته مرګ نه راولي تر څو چې تا نه دا صادر نه کړي، ډیر ځلې داسې هم کوي. نو کوشش دا کول پکار دي چې سړی د خپل مسلمان ورور په دغې باندې خوشحاله نه شي. دې باره کې یو بل حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دی، دا حدیث د عمر رضی الله عنه د نسینه روایت دی. هغه وایي چې زه د خپل پلار سره ناست وم او په ده باندې بعضې خل را داخل شو، او د ده نه یې پوښتنه وکړه، وی ویل چې انا ندخل علی سلاطیننا، موږ داسې یو دور کې واقع چې په خپل مشرانو باچانو باندې داخلیږو، فنقولو، موږ ویو لهم دوی د پاره هر هغه څه چې په خلاف د هغه دی چې کله موږ وزو زموږ غني، لکه منافق سړی همدا دغه چې بسر چاته وایي چې زه تا سره یم، فکرا تا سره یم، موږ استا ډله کې د دې حکم څه دی. نو د عمر رضی الله عنه زوی ورته ویلې، ابن عمر، كنا نعد هذا نفاقا، موږ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې به موږ دا منافقت شمارلو، دا منافقت دی. نو سړی باید د خپل فکر نه وانوړي د بعضي مجالسو د تاثیر په وجه باندې یا د حالاتو د تاثیر په وجه باندې، چې یو ځکه استعمار حاکم یو سړی وایي چې ولا به سر څه پرېږدي، اساسات پرېږدي، کوم چې حلیه ده او کار چې دي، کوم خبرې دي، حتی خلا کرکټرونه هم پرېږدي. دویم د استهزاء مسله، استهزاء د دوه صورت لري. مرته یو د حدیث په بنا باندې ویل چې کله الله داسې کوي چې د مسلمانانو په لاس باندې، او دا تاریخ هم ثابته کړي چې ډیر غټ خل چې هغوی ډیرې غټې غټې خبرې کولې د مسلمانانو پسې ټوقې کړي، سزای کړي، الله شرمولي دي. او که دلته ونه شرمه، نو قرآن کریم خپله وایي چې په آخرت کې الله هغه خل چې هغه منافقین دي او د مسلمانانو پورې ټوقې کړي، قیامت کې الله خپله دا کار کوي. لکه سوره متففین کې الله وایي، ان الذین، بېشکه هغه کسان، اجرمو، چې هغوی دنیا کې جرمونه کړي دي، منافقتونه، کانو، د دوی خوی سو، من الذین، دغه کسانو پورې، امنو، چې هغوی ایمان لرور، یضحکون، خندا به یې کوله، دا د دوی کار و. ده ځینې وخت کې موږ تاسو وګورو اخبارونو کې هم دا شی دی، تلویزیونونو کې مې مخامخ هم کړه مجالسو کې، ډېرې خجالت کړو. دا وایي د دوی خاصه څه وه، و اذا مروا بهم، کله چې به دوی تیرېدل کول بهم، په دې مسلمانانو باندې، یتغامزون، دا یو بل ته پسپسه کې چې وایي چې هغه دی راغی، شیخ راغی، او دا راغی، دا شی نه وایي، یتغامزون، یو بل ته پسپسو کې په غوږ کې، و اذا انقلبوا، کله چې واپس شي دوی الی اهلهم، خپل اهل ته، یا خپل کورنۍ ته، یا هغه څوک چې د سره هم فکر یې دی کارو، انقلبوا، دوی واپس کیدل، فکهین، خوشحاله، چې نن خو هم ډېر سپک کړو، ډېر هم خجالت کړو مسلمانان، کوم چې دا بیانول، و اذا رعوهم، کله چې به دوی ولیدو دنیا کې مسلمانان، قالوا، دوی به ویل، ان هؤلاء لضالون، دا کسان چې گمراه دي. دا اوس هم د مسلمانانو افکارو پورې خل دا خبرې کوي. نو قرآن کریم وایي، وما ارسلوا عليهم حافظين، دا کسان دي چې موږ چې دوی نو لیږل شي په دې باندې نگهبان، چې دوی تاسو هر شی تعقیب کوي، او دا الله نظام دی. نو قرآن کریم وایي، فالیوم الذین آمنوا، پس نن ورځ، یعنی قیامت ورځ،
هغه کسان چې هغوی ایمان راوړی دی من الذین دغه کسانو پورې چې هغوی کافر دي یضحکون دوی به خاندي خندا به ورپورې کوي. کلته مسلمانانو ته الله دا موقع ورنه کړي نو آخرت کې دا موقع خامخا ورکوي. دا د قرآن کریم وعده ده او په داسې حالت کې به ورکوي علی الارائک ینظرون چې دوی به په پالنګونو باندې ناست وي او دا به دوی ګوري بیا ده. نو استهزاء دا بد مرض دی. د دې نتیجه دنیا کې هم ډیره بده ده. دا که مسلمانان په خپل منځونو کې هم کوي دا بد دی او که منافقین یې کوي په دې د دوی نه خوشحالېږي چې مسلمانان د دوی نه غافله دي. ځکه قرآن کریم دا عام بیان کړی دی چې دغه کسان دي چې دوی دپاره الله څه کوي ویمدهم زیاتوي دوی دپاره فی طغیانهم په سرکشۍ کې. هر مسلمان چې د بل مسلمان پوری مسخری کې ټوکی کې سپکی ګڼي الله دا سرکشه کوي. ډیر احتیاط په دې مسایلو کې پکار دي. د چا امکانات پورې سړی ونه خاندي، د چا جامې پورې سړی ونه خاندي، ها وغیره وغیره. او دوی سرګردانه په دې حالت کې پریدي د گمراهۍ کې چې دوی هر ذکر ډغره خوري بیا ده. او دوی دغه تجارت چې دغه کار دا فایده هم دوی ته نه لري، اخره کې د هدایت نه خلاصۍ ده. واذا کلچ لقوا الذين مخامخ شي دا کسانو سره آمنو چې دوی ایمان ناوړی دی قالو دا منافقین وایي آمنا موږ هم ایمان ناوړی دی. واذا خرو کله چې جدا شي د مسلمانانو نه او لاړ شي الی شیاطینهم خپل هم فکر ته قالو دوی وایي انا بشک معکم موږ تاسو سره انما بشک نحن منشی مستهزئون ټوقی مسخری کوونکي د مسلمانانو پورې زمونږ دا ظاهری کیناسل دا فکری نه دی دی سره. الله یستهزئو الله چې دی یستهزئو جزا باور کې دوی ته اوس یا په آخرت کې د دوی د ټوخو مسخرو ویمدهم او زیاتوي دوی لرا فی طغیانهم په سرکشۍ کې یعمهون سرګردانه اولئک الذین دها کسان دي د دغه بدو صفتونو والا چې په خولې باندې ایمان لري فریبکاری کوي او زړه کې د نفاق مرض دی فساد خوري او دارنګه مسلمانانو ته بی عقلانو نسبت کوي او ظاهری د مسلمانانو په ډله کې ځان شماري دغه کسان دي. اشترو چې هغه سره دوی الضلاله گمراهی بالهدا په هدایت باندې یعنی د هدایت مقابل کې گمراهی اغستی ده. فما ربحت تجارتهم فس فیده ورنکره تجارتهم تجارت دو دی دوی ته وما كانوا مهتدين او ندی دوی لار مندون کی هدایت مندون کی کوشش دا کول پکار چې مسلمانانو په سړیونه خاندي. دا حدیث سړی مخې ته کی دعا کوي یا الله موږ صحیح مسلمانان جوړ کړي زموږ ګناهونه معاف کړي زموږ مشکلات حل کړي موږ قرآن کریم باندې